بسم الله الرحمن الرحیم کتون کازر خان بیو ډیګری کالج کې چې د علاقې مشران راغلي دي هغه نو پښتنه کوي چې د کالج کوم ریزلټ دا د سو وجوهات دي چې دا ریزلټ خراب راغله دونه پښتنه کوي چې آیا دا د والدینو کمزوري دي د علاقانو کمزوري دي هغه لسر مو د یوت کم کونسلر دا د یوت دی کوي پهلا به د یغې نه دا پښتنه کوي ځکه دا سټیج کم دا د موږ د یوت ته نو احمد بھائی دیکھ خان کوئی دی کالج دا سو وجوہات دی چھتا ریزل دا سے خراب رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے وجوہات خو دا دی چھے لکا مجھے دا پرنسپل صاحب دے کے انٹرسٹ نہ دا آو زیادہ تا مسئلہ ہی مجھے پرنسپل صاحب دا الان کی دی کالج 2016 کی پورا ضلع ٹپ کری دا وہ سی چکم دا نو 11% ریزل ٹرا خلا دا نو ٹول موشمان پیل شوی دی او پا دی واجہ مانے چھے کم پلورنا والدین کے لیے کئی مشت دفتر ترزی چیرا دا سوا جدا مجھے خو زمن دوتا راست ہو دوتا موقف کری دی دے لگا دغه سی کو غا وشول لگا 2016 کی دی مجھ دی خان کی کالج پورا ضلع ٹاپ پورا ضلع اگے نہ پس بے کرالو شات رالو اگے نہ پس بے کرالو نو دا سوا وجوہات دی وجوہات دی دے سے دی زیات وجوہات دی پرنسپل او ٹیچر دی دے الزام لگی چ والدین والدین لگا کور نه نه راستی کله چ دے ازری او ہر شے ٹیٹ ہوا کہنا نو اس کلب میں اسٹوڈنٹ غیر زری نے کہا زکہ چمڑے دی جنکو کالج رزلٹ جکوم دا نو اغان 90% رغلا 95% رغلا او دل تا 11% رزی ورو ورو دا خیر دا کوم ول شو دی دی ہاں جی عبدالرحمن صاحب دی حوالے سے تو سو دی مجھ دے مشران چ کم رول دا دی کالج حوالے سے تو سو صلاح عمل اختکڑ شدا سو وجوہات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا جی دی استادانو سستی ادا لکه چې لکانو والدین هغه ته راشي او لکه دا شکایتونه کوي چې بیا لکان سي په کار دا چې دلته دو غیر زری کوله چې یون کونسل ترتلا چې تاسو بیا لکان کالج ته نه رځي د پخپله باندې چې کوم دا ناوخت رځي او نه کوي کار نه کوي د دې کالج نه څومره تنخواګانې وځي د ګورنمنټ دی هغه نه خو د دې قابل دی نه دی چه ده آغا اوکی زکر یوال دی ریزلت تاو گره 2016 که سنگ دا مرگری میوی و دا غو سنگ سا ریزلت رالو ایدو ناکو منا جینا که کری دی ناکو بیتر دارا چه دا کالیج بان که چه تا اوٹلی که نو گورنمنت دا خو فیده پا باندرا سی کنه نو دا زمین ربانی کاما و دی مخکنه و نو دا درخواست کاما چه لگونی اپلیکیشن کام چه لگونی دی روٹیٹ کی و پا دی چپی و لگی و دی دین اکسپلینیشن کال کی بدا بدے معاملے جی کتون کو مجھ سا دی علاقے دی کئی یو سی سابقہ ناظم صاحب نام زیادہ جی سے بیاغ نہ وہ پختن کو دیا والی سرا چتا سو دی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ تھا دیدی کالج دی رزلٹ بارے کدا سے سو تیاری کری دا چی اگوی بانے تنقید کی یا دی دی مخنیوی دی پار استدا سے اقدامات اچت اعوذ باللہ من الشیطان جی بسم اللہ الرحمن الرحیم سنگ عبدالرحمن صاحب ایم احمد بھائی دا خبر او کرلا نو دی کی پرنسپل صاحب تا پکار دی دی پروفیسران صاحب تا پکار دی چکیو موشم نرزی پکار دا چی دیاریو ارے ارے وہ دی والدین موبائل نمبر دے سر وہ آگے تھے باقاعدہ کال کو بولا کہ بھائی تم موسم دے دور جنا دری ہفتے نہ نہ ڈالی بیا وہ والدین پکی بس تحقیقات کو بولا بل دے لال کان زمین میں کلا کلا زم رزم نو پدے روڈ باندھے نہ سی پرنسپل سدا پکڑی جرو چلے کا تو اسکول تو رگڑی کا روڈ تو چکر تھا رگڑی ہے ہاں تو ڈیوٹی جڑی گئی کہنے چکلاس کیوں کر چکلاس کی کسان سستا ہو کنس تھا کہنا صرف رضی بس تنخواہ سے غراض ہے ٹیم بریک سے غراض ہو اخبل گیموں نے کہیں دی دے سے غراض ہے نا دے تو پکار دی چی دی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پہ دماغ ایکشن واقعی چی بھائی 2016 کے کم رزلٹ تھا وہ اس کم رزلٹ تھا وجہ سدا ہم شمان بدل شو کہ ٹیچران بدل شو وہ کدا حالات بدل شو وہ کہنا تھا کالج بدل شو دے تو وہ گورے کہ سنگ جنہوں کو کالج دا 95% آگے کرا گڑا تھا رزلٹ پکارا چی دی کہ 95 60% روکڑا ہوا 70 خوراک لوا 50 خوراک ہونا بیا مجھے کری دی کر 50% راغلا وا دا میرا بنی دیو کہ مونږ دی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ته چې بده دی خامخا ایکشن والی و دی خامخا مخنی وا وشي السلام علیکم جی تنہا صاحب نو پختنه کوي دوی والدا چې دا لیڈی کونسلر دا نو ماشاءالله دی رزلټ خو په دی کالج په لیول سره دی کوم دی جنو کو دا هغه ډیر پټاپ باندې ماشاءالله مبارک دی سی چې مرکه مزمره خاري کې سکولونه باندې چې تاسو رزل خر نو دی والی صد دی تاسو سب وای تاسو پیغام ورکړي نو زه خو بوای دا پیغام ورکول غواړم چې دلته کوم پرنسپل دی او د دې کوم ټیچران دی اصل مسله دا ده چې هغه خپل منشیات کې چرس کې آئس کی نو یہی وجنا دا غسر اسٹوڈنٹان دا
گناہ شروع کرلا اگے لڑشی پاس پچت باندھے لاڈو کئی اسپورٹس سامان خست دے سبق یہی نہ اول خود رضر بھی کہ راش نے پچت باندھے نہ سے آگے گپو نے لگئی چرسنس کی ماں تھانے کی شکایت کر دے یون کونسل کے میں شکایت ہو چوں کہ زخو براہ راست ماں دے دو ثبوت الگ سوشل میڈیا تبر نہ کچھ دے نہ دشمنی جڑے گی وہ ماں بندیا سے بیا درخواستوں نے بھی الزاموں نے بھی نو دا حقیقت دی چھے دل لگے گا پھر نشی باندھے پابندی ہو لگے دا نو دا کالج میں ان شاء اللہ 2016 والے پہ بٹھا برازی تنہا سے دائی مجھے علاقہ دا مجھے گورو اکثر ٹیچر چکم دی مو خوبا ٹیچر بانے تنکی دو خو ٹیچر دماغ دا وینا دا چی کم سرکاری سکولوں تا کم معشومان رضی اگینا چی کم تکڑا لکانو پرائیویٹ سکولوں تا لارشی چی کم کور کی نامانون کی مثلا لن مثال بدل کم معشومی آغا سرکاری سکول تا کالیج تا ور کی چیرا بسل تا سرکاری استازان شتای دا بٹی چی کم خواہ لکانو نو آغا نو دی استازان مخوا دا کمپلین رضی چی کم موشتا لو کسانی کم ناقابل امنگ تھا والدین رکھی چدان و یغین ہو بیا چتر میٹرک پر لسم پر تس جڑنے سے یغین پس پہ یغین سے جڑ سینو دی حوالے ستا سے بالکل یو خپل پیغام یو عوام تا وڑان دے کو سوشل ورکر تے وڑان دے کو ستا سو خبر پ گل بدل شام نن زم دی جن کو کالج بی ایس شولو پاکی ڈر قابلان قابلان جن کی دی شو کہ من سر سیمسٹرن کم دی ٹیچران کم دی نو من سر جی ٹیچران کم بدی کو سک میڈیکل تو وزی سک کم زتا وزی ٹیچران آیا کم دیا آیا لگ دا ٹیچران سٹاف پورش نو اس کلم یو والد دے خرابات نہ بابلا خپل زوے سبق تا نشی لگے جمنگ راشو اس کالج بی ایس منظور شو منگ دے خوشحالی خبر ادا زمنگ دے علاقے مشران شکم پتے کے منڈا والا منگ دے شکریہ دا گو خو او سن 86 سٹوڈنٹانو تا داخلہ نور کئی او پدی باندے تاسو نواز وشت کے او پدی باندے زخپل لیکن نظام ٹول مرگور تبے چتا سو پدی آواز وشت کے دبل دی وجوہات سے دی امنگ پرویز خٹک صاحب ادریس کامران بھائی زمون چھ نور کم پارٹی دی اختیار والی صاحب خان پرویز صاحب دا زمون یو سیاسی نا دا دی مور دی بچو مستقبل دے راشے زمون ہسپتالن تراشے زمون اس دا 86 سٹوڈنٹان داخلہ ولنے ملے گی دا با آیا پلاران بیا مخ خرابات نو خارتا استے نا مونتا سیمسٹر نے ملے گی مونتا ٹیچران تا سو پورا کے دیکھائی نہ بھیا کسن پاپلا نزی لگی ٹیچران دی کم جی